د ګران محترم مشر ښاغلي امان الله نصرت صاحب چې موږ تاسو ته ډالۍ چې راځه د خپل ولس او د خپل قام خبرې وکړو. راځه د خپل ولس او د خپل قام خبرې وکړه. شاعره د وطن د ننګ او نام خبرې وکړه. د زلفو صفت پرېږده شونډې مه ستایه غزل کې. د زلفو صفت پرېږده شونډې مه ستایه غزل کې. د کلي د زخمي زخمي ماښام خبرې وکړه. کړه پاک د وطن غرونه د رڼا له دښمنانو. کړه پاک د وطن غرونه د رڼا له دښمنانو. د دې خاورې کې د ښکلو د زمام خبرې وکړه. چې پیغلې د باګرامې په وحشت کړلې سرتورې. چې پیغلې د باګرامې په وحشت کړلې سرتورې. راپاسه ښه ښکاره د انتقام خبرې وکړه. چې نه پکې لوټمار وي نه ستم او نه مرګونه. چې نه پکې لوټمار وي نه ستم او نه مرګونه. د وخت غېږ کې د داسې یو نظام خبره وکړه. ډیوې کړه هر خوا بلې د ښایست او د رنګونو. ډیوې کړه هر خوا بلې د ښایست او د رنګونو. تیارو سره په جنګ شه د قیام خبرې وکړه. او نصرته چې وطن ته پسرلي د امن راشي. نصرته چې وطن ته پسرلي د امن راشي. نصرته د ګلونو او ګلفام خبرې وکړه.